کراچۍ میوي منډۍ ته د امونو اخیستلو دپاره راغلی محمد علي وایي د تیلو بیه تر 300 روپو لوړېدو وروسته د میوي خرڅونکي ورته د امونو ډیر نرخ وایي او دې مهال میوه اخیستل د یو عام سړي د وسه تیره شوې. مخکې به په 100 روپۍ کیلو، اوس په 130 روپۍ دا بیه ماته وایي. په 130 روپۍ یعنی معنا په کیلو کې 80 روپۍ ګران شو دا دوه ورځو کې. دلته رالمه ما زه به 6-7 کیلو امونه واخلم، اوس مجبور یم چې 2 کیلو واخلم. دوی د پیټرولو دا خبره کوي، دا دکانداران مونږ ته چې بھائی پیټرول مونږ ته رارسي، مال مخکې پارزان رارسېدو، اوس په کرایانې ډیر راځي. د کراچۍ میوي منډۍ ته نه یوازې د سین او پنجاب نه امونه راځي، بلکې د پښتونخوا او بلوچستان څخه هم د ټرکونو په حساب میوه راوړل کیږي. د سوات، الوچا او شوتالانو سوداګر خیرالله وایي خلک د ګران نرخ ګیله کوي، خو د میوې نرخ ازان شوی ځکه چې د ګرانۍ له کبله اخیستونکي نه لري. مخکې به نه دا پیټۍ چې کوم دی کارن په حساب باندې 51 روپۍ 52 روپۍ کری به راتلله، اوس تقریبا نازي 110 روپۍ 115 روپۍ 114 روپۍ مال دغه نه لکه 50 روپۍ لږ خطره غورځېدلی دی، ځکه چې مهنګیانې شو دی ته څوک دونه خاص دغه نه ورکوي، توجه نه ورکوي. اوړه ګران دي، غوړي ګران دي، چینی ګرانه ده، دال ګران دي، د بجلی بلونه دغه شان دي، د ګیس بلونه دغه شان دي. نه خبردار چې دا خو یو د شعر پلوټو چې دا خو لکه یو د شوقي شعر. د کراچۍ میوې منډۍ ته راوړل شوې میوه ټوله د کراچۍ اوسیدونکي نه کاروي، بلکې له دغه ځینه امونه او ګڼ شمېر نورې میوې بلوچستان او پښتونخوا منډایانو ته هم لیږل کیږي. د میوې ترانسپورټ سره تړلې نقیب الله چې خپل ټرک لري وایي که د تیلو نرخ ګران شوی خو د دوی کرایو کې زیاتوالی نه دی راغلی. موږ به د کوټ سره لاړو، کراچۍ منډۍ له د کراچۍ څخه به ولاړلو کوټې له، نو موږ ته به 40,000 50,000 روپۍ راپاتېدلې. اوس موږ ته نه راپاتېږي، تیل ګران دي، اوس موږ ته نه راپاتېږي. موږ دغه ځغلو، دغه راځغلو، د ډریور خرچه راباندې اوشته ده، ګاډۍ د خرچه کوي، اوس موږ ته هېڅ واره نه کوي. هلته تیل ګران ډېر ګران شوی دی، کرایه 1,000 روپۍ ګرانه شوې ده، زیاتې نه ده پورته کړې، 1,000 روپۍ زیاته شوې ده، او کوټې دننه زیاته شوې ده، بارډر وو او چمن ته زیاته شوې ده 1,000 روپۍ. د تیلو نرخ لوړېدو په اړه د پاکستان خزانی وزیر مفتی اسماعیل وی خبرې غونډې ته د وینا پر مهال ویلي تیر حکومت نړیوالې ادارې IMF سره منلی وو چې په تیلو ورکړي رعایتونه به ختموي، خو بیا یې سیاسي فایدې دپاره هغه جاري ساتلي چې له امله یې IMF پاکستان ته د قرض ورکولو دپاره دغه شرط پوره کولو ویلي. د میوې منډۍ کاروبار سره تړلي خلک وایي که د تیلو نرخ نور په بره لاړو نو د میوې خپل قیمت په پرتله په ترانسپورټ په خرج سی واشي، چې لکه بل به بیا کروندګر مجبورن میوه خرابېدلو دپاره په ونو کې پرېږدي. ذوالفقار بټنه، وی وی ډیوا، کراچۍ.